اول به دا ځای ډیر زیات کوله او دلته ټول رستورانت یو دا جوړ شو بس دا صدریاب ته رانه وتو 50 روپۍ رانه غواړي او بارانم ډیر زیات ته 50 کته شي دغه صدریاب رونقونه دي او باران خته شوري دی او خلک خپه مزو کې دي لګرا ټول شو او فیملی او دام ډیر راغلی دلته اتوار ورځ ده که نه نو ځکه صدریاب دا ځای واقعي ډیر زیات آباد شو او بس باران به ایله راته لږه ځمکه او دام ښه ښایسته که پوه شوې ګردونه او دا به نه او ښه انجوای کوو به مونږ سره اوسی سین در تاریخو ما پتایش خدیر بارانو شو او سلام علیکم چکره دا ما بول بخوری زکا چه سلام علیکم فیخی نه نه بس دلته خلک راځي اکثر او دې کښتیو کې چکرې وي نو مونږ دا سړی خو یې رګي او ډېر ښایسته ماحول دی باران هم وشو مونږ چې راځي لږ ایسکریم څه به هم وخورو او لږ به تاسو ته دا میله روښوم غني ماشین هم لګېدلی ی السلام علیکم مهربانی السلام علیکم بایجان کوم ایس کریم دیر سره هر یو شته بایجان والز ولا غواړی کوم یو غواړی کوم یو را باندې خوري بس دې کې خوښ کړی ځان لزه مې تر واخله مې دا ایس کریم کړی دی دا لګا او دیکی نور کوم فلیوری دیکی دا درې فلیور دی خو نه راغلی را سره نور هم نه راځي خدایو خدای بس بس دا صدریاب نه وزو او زو ا دې زولا ا دې زولا چې زی کنه دا چوکی نه پیښور نه دا طرفه لار راغلې ده دا کتی شئ دا اپله صدریاب له به ځئ پیښور نه چې وروسته مخې راځي او دا ادیزول دا د شبقدر روډ اصل کې اپله صدریاب روډ دی او دا شبقدر روډ مونږ ونیوه په دې په لاره باندې راځي ډېر زبردست ځای دی نو مونږ سره اوسه ما فیورټ ځای دی راځی دا دې پول نه لږ وروسته دا لیاره ده دا لیاره هم نه وه بله هم نه یې خبره زه مونږ به دلې تاو شو نو ډېر ښایسته ځای دی انشاءالله راځئ چې درته یې روښو Thank you.